او نور خص ولادت خای به داسې چې با بارډر د موږ کې وتو را کې وتو او داسې چې وس پاسپورت غواړي او ویزه غواړي قدرمنو د پاکستان په اخیرنی کلی کې ولاړم اول خان کلی باقی دلته دغه تورخم سره دوی ډور منسلیک او د دې ځنه بشکون دی دوی تډیر خه مدن ملاوي ده خو بهر لوس دغه تورخم مخکینه تورخم نه دی نو نن لګ وخ مخ کې دلته خدا پولی نه وې کنه نه مخ نه و د ازادي و ازادي و کنه ازادي و زم د غره کې ګرځېدو دنیا د نفرت نو یې آباد دا کنه دا دنیا د نفرت نو یې آباد دا کنه دا ته پوس کئ نام می ورته یاد دا کنه دا دنیا د بسم الله الرحمن الرحیم زه قدرمنو د پاکستان په اخیرنی کلی کې ولاړم اول خان کلی دا کیمره چې د کم زینه راکولو شو دغه افغانستان دی او دا علاقه دا پاکستان سره ده د دې ځکه چې کم د اوسیدونکو دي دا ما سره ولاړ دي حاجی صاحب خپله د شپېتو کالو دي او د دې وینا دا چې دی والد صاحب ژوندې دي د یو سلو لسو کالو دا پاس د دې کور دی حاجی صاحب ستاسو مننه او دې ځای باره کې راته لږ وایې دا ځای اول خان کلی دی او دا زما په نامه ټاور دی پلار مې ژوندی دی لسو کلو کې دی او دا لاس تورخان بازار دی دا پورس پورس دی دومره بس بکټ نه دی دا پاکستان پر بوت راخیستی ومانې دا پورس بکټ نه دی لاندې لاندې پاکستان دی پاس بکټ نه دی دا افغانستان دی دا لاندې پاکستان پورې دی پاس افغانستان دی په نور بکټونه لګېدلي سره حاجی صاحب دا راته ووایم نن نه لږ وخت مخکې دلته خو دا پولی نه وې کنه نه مخکې نه و دلته ازادي وه ازادي وه کنه ازادي وه زم په دې غره کې ګرځېدو او په منځ کې یو شی وزې او دا به سره ولې او اوس نه یې کنه دا راته ولګېده نه پګړۍ ساتلی شو او نو سړی ساتلی شي کې وزې پاکستان حکومت نه پرېږدي او نه یې پرېږدي دلتا موسم څنګه دی جی صاحب موسم ډېر یخ دی یخ دی کنه شپې کمبل اچوي شپې کمبل اچو باندې مضبوطه کمبل بس بیا بس ملې حاجی صاحب چې کور راته په دې داسې په دې بارډر جوړ کې څه څه خیال لري بارډر باندې نه جوړېږي او لاندې ما یو کور سا نه دې ځکې دلته چې راته جوړ کې جوړ پرې کړو نه بیا ته جوړ کړو بارډر باندې اول ته پېښور کې خو ګرمي ده کنه زه موسم به ښه ته نه به میاشت ښه انو پکې ګرمي ښه انو پکې ته دوده ښه دا پاس ما کمره ده څه پکې پکې لغومانه ورځې حاجي صاحب دا راته ووایه نن نه دېرش کاله مخکې چې کوم خلک وو او دا اوس چې کوم خلک دي څومره فرق لري ډېر زیات فرق لري دا نن سبا زمانه ده دا بل سره زمانه ده او مخکې زمانه ساده زمانه وه یو بیا قول یو بیا خبره وه او نن سبا زمانه داسې ښه نه قول شته نه خبره شته ځای کې بې سره وکړه چې پاس لاړ شي کنه هغه خبره به نه وي خوند به کوم وخت کوو خوند به مخکې زمانه اوس خوند نشته نه مړه اوس داسې باندې شپې شوې اوس شپې شوې اوس خوند لاړ خوند لاړ ته راته ووایه ستاسو نوم دی شیراز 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 تم د دې کلی اوا دلته جون سنگ دی خره دلته خره ها مخکې به پورې تلې راتلې اوا اس ګنده تار ولې د وسې څوک نشتل ها دلته موسم سنگ دی دلته یخ ما دي ګر کې داس یخ حواله خوشالي دی دلته ها دلته خوشالي ها ستاسو نوم دی ما امراز نوم دی ها امراز ته سنگ ولا چې بس خيو د دې کلیم خوانشته ولا چې هغه ولې نشته موسم یې ښه دی بل دا سې چې نور سهولت نشته نه هسپتال شته پکې نه شی شته دی پکې او نورې ښه سهولت ښه دی به داسې چې بارډر دی موږ پکې وتو را کې وتو او اوس داسې چې اوس پاسپورټ غواړي او ویزه غواړي او د اوس دا سهولت نشته دی به ګنډه تار یې تاو کړی دی عاصم دا راته ووایې ستاسو دا ځای خو ډېر یخ دی ماشاءالله پکې مکې ضرورت نشته دلته ژوند څنګه تېرېږي ټول نمخې خوشحال جان لاله ستا شکریا ادا کوم چې دومره لر ځای نه راغلی او د دغه خلکو اواز ستا خپل اواز وګاڼه
ژوند د خم دی او سختم دی خ په دې باندې دی چې دلته پر سکون ماحولی خيستا واګانی دی او خلکو کې مینه زیاته ده او سخت په دې باندې دی چې مطلب دا چې دلته سداسي کاروبار نشته چې نه پټیشته دی نو داسې بل څه انکم چې چاله راشي خو څوک دلته زیات کار چې کوي هغه د لارو کار دی څوک ډریوران دي او څوک کلینډران دي نو دا غریبانان درومي یو لارې لر ځای کې روپۍ ګټي او بیا دلته راځي او ژوند او زندگی تیروي باقي دلته دغه تورخم سره دوی ډور منسلیکو او د دې ځای نه بچکون دی دوی ته ډېر ښه آمدن میلاوي ده خو بهرحال اوس هغه تورخم مخکینی تورخم نه دی نو اوس دلته په سلو کې لسو کسانو ته روزګار نه میلاویږي نو الحمدلله خلک خوشاله دي او خلکو کې مینه ده او خلک ډیر چې کوم دی د په دې خبره باندې د الله تعالی ناراضي دي چې دلته که نور سنی نو امن شته امن شته امن دی امن دلته امن دی د داسې چو ګوري د قدرمنو د کې دي چې د سپینه جنډه خو زما د کیمرو نه خېلی چې خو د سپینه جنډه دغه افغانستان کې لګیدلې ده او د دې خوشنه چې کومه ده د پاکستان کې ده کم خلک چې د تورخم په لوري زی افغانستان ته نو هغه د دغه زینه تیریږي او بیا افغانستان ته ځي دا غرونه چې کوم دي دا چې په کوم غر ولاړې ما نو دا مشترکه دي دغه خو د افغانستان دی د پاکستان دی خلک او کلتور زمونږ کلوړ دا یو دي خو بس کله نه کله به وسی شي کله نه کله منسکی پولی راشي کله نه کله حالات داسې شي مونږ دا دعا کو چې چیرته د غر دغه طرف ته که د غر دا طرف ته الله دې دا د همیش لپاره آباد لري الله دې دا آباد کی ځکه دغه خو هم زموږ میندې خویندې دي او دې خو هم زموږ میندې خویندې دي زاسې دې خپرونې له نوم راغلی زما دلته د لاس امداد خپرونه وه خو بیا دې وي دا ځای ډېر ښایسته دی دلته ډېر خلک راځي نو ما وی زه به هم لاړ شم نو دعا به کوو چې الله پاک دا کومه دا چار چاپیره زما ځمکه ده دا دې آباده کړي او الله دې د دغې ځای خلک هم خوشحاله او آباد لري او الله دې د دې ځای دا خلک هم خوشحاله او آباد لري.